Assalamu alaikum and welcome back to my YouTube channel. نن به مونږ د یو نوي لنګویج خبره کوو چې هغه ته وایي پایتن لنګویج. هغه د یو کمپیوټر لنګویج دی. نو دې کې به مونږ وایو چې پایتن لنګویج څنګه شروع شوی و، د دې څه هسټري ده، د دې چې کوم دا سوچ چا کړی و او کله یې کړی و، دا نوم یې څنګه راغلی. مطلب د دې به مونږ لږ ډېره هسټري وایو، چونکې موسټ آف د سټوډنټس ته مسئله چې هغه هسټري نشي یادولی. نو مونږ به ډایرکټ ځو پروجیکټ په طرف، چونکې مونږ ته نشته ضرورت چې موږ هسټري یاد کړو. هغه کسانو ته شته چې هغه پې مخکې کورس کوي، مطلب هغه پې ټیچینګ کوي یا پې داسې چېرته اکیډمي کې کورس کوي، نو هغې ته ضرورت شته. نو موږ به ډایرکټ ځو، لږ ډېره به هسټري وایو، هغې نه بعد موږ ډایرکټ ځو پروجیکټ په طرفه. دې کې به موږ پروجیکټ جوړو او وایو به د دې یوزز به وایو چې د دې څه یوزز دي. نو هغه به موږ وایو. دې کې به څه لیکچرز دي او څه به پکې پریکټیکلي. نو مونږ ځو سکرین په طرفه او د دې سټپ بای سټپ پروسس کوو چې دې کې به څه کېږي او څه به نه کېږي. نو راځئ مونږ سره سکرین په طرف. مونږ شروع کوو پایتن چې یو نوی لنګویج دی او نن سبا چونکې په ټاپ روان دی. که ویب ډیولپمنټ دپاره دی، که اپ ډیولپمنټ دی، که سروس دی، که ډیټا انالیسس دپاره دی. نو دې کې مونږ وایو چې پایتن د څه شی دی. پایتن یو کمپیوټر لنګویج دی چې څنګه چې مونږ سره مخکې جاوا سکرپټ او پی ایچ پي او سی پلس پلس و، دغسې مونږ سره چې کوم دی پایتن یو لنګویج دی چې هغې کې به مونږ کوډینګ کوو او هغه کې به مونږ خپل پروجیکټس چې کوم دي هغې به جوړو. نو بل دا ده چې د دې هسټري څه ده، دا څنګه راوتی و. نو پایتن چې کوم دی د دې سوچ په 1990s کې شوی و چې د هغې کوم اونر دی د هغه دی ګایډو وین روسن چې هغه په نیدرلینډ کې په یو کمپنۍ کې کار کولو. نو هغې را یو سوچ کړی و چې مونږ یو داسې لنګویج جوړ کړو. نو بله دا چې دې له دوی نوم څنګه ورکړی و، پایتن له دوی څنګه نوم ورکړی و. نو دا چې دی دا یو کمیډي ګروپ و، څنګه چې موږ سره په ټي وي باندې شوز راځي، کمیډي شوز، دغسې یو شو وه چې د هغې نوم و مونټي پایتنز. نو هغې نه چې دی دوی نوم راواخیستو پایتنز. پایتن چونکې دا د سنیک چې کوم دی د هغې یو بریډ هم دی. څنګه لکه موږ چې د دې لوګو وګورو، لوګو چې کومه ده دا یو سنیک ټایپ لوګو دوی دې له ورکړې ده. هغې نه بعد راځي موږ سره ورژن د دې یو ورژن چې کوم فرسټ ورژن و 1994 کې دوی فرسټ ورژن جوړ کړی و. هغه چې کوم 1.0 2.0 چې کوم 2000 کې 3.0 and 2008 and the latest version چې کوم دی هغه چونکې موږ په هغې کار کوو. نو هغه د دې چې کوم خپل ویب سایټ دی www.python.org هغې باندې موږ ته میلاویږي لیټسټ ورژن. بله دا خبره چې موږ نور لنګویج ولې نه استعمالوو او پایتن ولې استعمالوو، دې کې یو خبره خو دا ده چې دا پایتن چې کوم دی هغه ایزي ټو لرن دی. مطلب هر څوک یې زده کولی شي، که هغې ته هر بیخي بل لنګویج د کمپیوټر نه ورځي نو هغه هم دا زده کولی شي. بله خبره دا چې د پایتن لنګویج چې کوم دی هغه سپورټ زیات دی، کمیونټي سپورټ چې کوم دی، چونکې دې سره موږ سره لایبرري ځي، هغې ته موږ تیار شیزونه هم راخیستی شو، خپله هم کولی شو. او ویری امپورټنټ خبره چونکې فیوچر کې هر څه اے آی به د فیوچري، نو چې کوم دی دا د دې فیوچر هم چې کوم دی ویت اے آی دی، مطلب اے آی نه به موږ هیلپ اخیستی شو. د بله دا خبره چې کوم د دې مین کار دی چې موږ هغه به کوو جنرل پرپز پروګرامینګ. جنرل پرپز پروګرامینګ مطلب دا دی چې دې کې موږ ډیسکټاپ اپ جوړولی شو. ډیسکټاپ اپ باندې مطلب لکه موږ سره چې کوم دی موږ چې څومره وګورو ډیسکټاپ اپ چې کوم وي، مطلب کنټرول پینل شو، داسې مختلف څومره اپلیکیشن یې هغه موږ جوړولی شو. دې نه بعد د ویب ډیولپمنټ ویب ویبسایټ چې کوم اپ یې موږ هغه جوړولی شو. هغې نه بعد د سرور اپس شو، ګوګل مطلب ګوګل او بل د یوټیوب دا چې چیزونه چې کوم دي. د دې نه بعد موبایل اپلیکیشن چې کوم دی هغه موږ جوړو. ډیټا انالیسس موږ کولی شو او ډیپ لرنینګ اینډ د لاست ون از ډیټا ساینس چې کوم دی هغه موږ کولی شو ایټسټرا. اوس د دې په انسټلیشن کې هغې نه مخکې زه تاسو ته یو څو ګراف ښیم. د دې ګراف ته که موږ وګورو دا چې کوم دی دا ټاپ 10 پروګرامینګ لینګویجز ان 2024. نو هغې کې که موږ ګورو نو موږ سره په اول نمبر چې کوم دی هغه پایتن لینګویج دی چې کوم 30.9% موږ ته چې کوم کار پکې کېږي هغه دا دی. په سیکنډ باندې جاوا دی، په تھرډ باندې جاوا سکرپټ دی. داسې که موږ ګورو نو ورو داسې لاندې راځي. داسې که موږ یو بل ګراف وګورو هغې کې وګورئ پایتن چې کوم دی 29.3% استعمالېږي، جاوا سکرپټ اینډ جاوا او داسې ټول راځي. نو اوس به موږ ځو انسټلیشن طرف ته چې انسټلیو به څنګه، د دې په انسټلیشن پروسس یې څه به کولي څه به نه یې کول. نو انسټلیشن طرف ته ټولو نه اول به موږ لاړ شو اني براوزر چې هر براوزر تاسو یې اوپن کوئ. نو زه راځم دلته، دې کې زه سمپل لیکم پایتن ډاونلوډ. نو
دا وګورئ موږ سره په اول نمبر باندې چې کوم د خپل ویب سایټ راشي سمپل دې باندې کلیک کړئ او دلته موږ سره راځي چې کوم لا ټیسټ ورژن دی دا وګوره د خپل لیکل دي موږ ته ډاونلوډ د ټیسټ ورژن په وینډوز سمپل په ډاونلوډ باندې کلیک کړئ ډاونلوډ په تاسو سره ډاونلوډ سٹارټ شي نو پایتن چې کوم دی موږ سره ډاونلوډ شو اوس د دې انسټالیشن سټیپس نو سمپل په دې باندې رائټ کلیک وکړئ او رن ایز ایڈمنسټریشن به وکړئ نو تاسو سره به داسې انټرفیس شو شي نو دې کې موږ سره دوه اپشن راځي کسټم انسټال نو دلته پکې دا چې موستلی دا ریکمنډډ راځي کوم چې سیستم طرف نه ریکمنډډ راځي د دویم مطلب دا دی چې دا که تاسو چېرته چیک ورکو دی ته نو ستاسو چې کوم پات دی چې کوم تاسو د پروجیکټ پات هغه به مینولي سلیکټ کېږي او که تاسو چیک ورنکو نو تاسو به پات دغه خپل جوړوئ نو دا همیشه کوشش کوئ چې دا چیک نو سمپل دې باندې انسټال نو باندې پریس کړئ او تاسو چې کوم انسټالیشن دی هغه به ان ویری شارټ ټایم کې وشي سمپل کلوز باندې به کلیک کړئ اوس به موږ دا چیک کوو چې آیا زموږ دا پایتن چې کوم دی دا صحیح طریقې سره زموږ په سیسټم کې انسټال شوی دی یا نه نو دا به موږ چیک کوو د چیک کولو دوه طریقې دي د یو خو دا ده چې تاسو کمانډ پرومپټ اوپن کړئ کمانډ پرومپټ چې اوپن کړئ هغې کې سمپل پایتن ډیش ورژن تاسو ورکړئ او هغه رن کړئ نو تاسو ته به چې کوم دی هغه وښیي چې آیا ستاسو چې کوم دی صحیح انسټال شوی دی یا نه او یا چې کوم موږ سره دا وینډو خپل سرچ بار وي دی کې به تاسو سرچ کړئ IDLE نو موږ اول ټرای کوو په دې باندې چیک کوو په کمانډ پرومپټ باندې چې آیا دا کوي یا نه کوي نو موږ راځو یو خو چې کوم دی موږ سره راځي دلته موږ ته راځي CO کمانډ پرومپټ موږ سره داسې راځي کوم چې موږ سرچ کوو او بله دا چې وینډو پلس R کو او دې کې سمپل CMD موږ ورک کمانډ پرومپټ موږ سره اوپن شي اوس زموږ و پایتن Python dash and version Python is not recognized as a sorry there I think there is a path and data control V delta زما په خیال space پکې شته دلته پکې space Python space sorry دلته پکې لږ space شته دی ځکه نو داسې به تاسو ورکړئ Python space dash version او نو چې کوم تاسو سره ورژن ډاونلوډ شوي هغه به چې کوم دی تاسو ته شو کړي او بله د دې یو دا طریقه ده چې سمپل موږ دلته راشو دې باندې کلیک وکړو IDLE دا چې کلیک کړو موږ سره به چې کوم دی دا Python چې کوم انټرفیس دی هغه څه شان به موږ سره دا کولی شي دا به 3.13.0 ورژن چې کوم دی موږ سره هغه راغلو اوس دې کې موږ څنګه به کوو څنګه به نه کوو نو دلته سپوز دې لویم چې print inverted comma دې کې به ولیکم hello Python learners simple of the interface کوم نو وګورئ موږ ته چې کوم دی Python language learners hello Python learners چې کوم دی پرنټ کو نو داسې به موږ مخکې ځو and the topic ends here د داسې قسم نور IT tricks and tips لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن دباو کړئ چې زموږ اپډیټس تاسو ته در رسي thanks for watching